بسم الله الرحمن الرحیم. جنن में द एक्सरसाइज को पहला चैप्टर नंबर 1 कंप्लीट शो د دې د एक्सरसाइज پاتې دی. په دې एक्सरसाइज کې پہله چې کوم موږ دا ټیک د کریکټ آنسر which one is common among butterfly birds and bat چې کوم موږ سره بټرفلای یعنی تتلی دا birds دی او bat یعنی چمګادر دی کې چې کوم A B C D چې کوم آپشن دی کنه د درو وانو کې موږ سره کوم یو کامن یعنی چې هغه څه چې کوم درو وانو کې وي نو سټیت نو هایر نو بونم نو وینګز درو وانو چې کوم دی موږ سره الوزي نو وینګ چې کوم دی کنه پرته وي ټیک شولا وزري نو دا پکې چې کوم دی کامن وي many plant produce fruits وي زیاتره پلانټ چې کوم دی موږ سره فروټ پروډوس کې د سره لپاره to protect seed to produce food for the seed to store water صحیح option چې کوم دی کنه to protect seed یعنی فار ایگزامپل سونا اوس فار ایگزامپل موږ سره یو دی صحیح سټرکچر خو به جوړ نشي فار ایگزامپل یو موږ سره یو دی نو دی کې دننه چې کوم دغه اډو کې وي کنه دې ته وایي سیډ ټیک شوله نو فروټس د دې لپاره وي چې دې کې دننه دا کوم سیډ دی دا پروټیکټ وي دا محفوظ وي بل fish are vertebrate and swim in water which one of the following is true وی fish چې کوم دی موږ سره یو vertebrate ځناور دی and هغه swim کوي یعنی په اوبو کې چې کوم دی تیرنا مطلب په اوبو کې وي وی کوم یو option دی کې چې کوم دی د لپاره ټیک دی have fur on the body د په body باندې مطلب پر وی پر مطلب د سی مالوچ ټایپ وغیرہ have feather and tail no دام نو have four legs څلور خپې هم نه وي have pen and tail نو صحیح option چې کوم دی کنه د کې pens وي and tail لکه فار ایگزامپل دا موږ سره مثال کې تور باندې یو کپ دی د دې چې کوم دی کنه دلته کې دغه وي داسې دغه وي دې ته چې کوم دی پینز وي نو او ټیل چې کوم دی لګای هم وي بل which part of a plant is absent in non-flowering plant کوم چې موږ سره نان فلاورینګ پلانټ دی چې کوم فلاور موږ سره چې کوم پلانټ موږ سره فلاور نه وي نو هغه کې څه شی مطلب absent وي روټس هم پکې بالکل وي لیوز هم وي شوټ هم وي فلاور پکې نه وي چې نان فلاورینګ شو نو فلاور پکې نشته which one of the following is a non-flowering plant په دې فور کې اپل روز یعنی سیب ګلاب مینګو پاین وغیرہ کې کوم یو نان فلاورینګ پلانټ دی نو نان فلاورینګ پلانټ موږ سره چې کوم دی پاین تاسو باندې نختر لیدلې وي بوټي وي هغې نه چې کوم دی که نه داسې یو داسې غونته سټرکچر ته وتې وي داسې غونته به کې وي نري نري ډکې به کې وي اکثر له خلکه چې څوک تنګې را تنګې غوږونه کې وله وهي ټیک شوله غوږونه کې مطلب د تنګولو دپاره نو پاین which statement is correct for all the vertebrate د ټوټل ورټیبریټ دپاره به کوم یو سټیټمنټ کریکټ وي د ورټیبریټ کوم ځناور دي د هغوی لپاره به کوم یو سټیټمنټ کریکټ وي have fur نو وي د په باډي د باندې به پر وي نه have more than 4 leg د ده خپې به چې کوم دی د څلورو نه زیاتې وي have backbone yes backbone د ده به شاته backbone وي یعنې روډ کې هډ شت کوم د ملاډو کې دی دا وي can fly in air وي په هوا کې والوځي نه دا غلطه ده اوس چې کوم دی راځو که نه دا کوېسچن دی رایټ شارټ انسر نو دا کوېسچن ما شارټ کړي دي دا ما دې رجسټر کې دلته لیکلي دي شارټ پهلنی چې کوم دی کوېسچن دی که نه رایټ any 4 characteristic of living thing د لیوینګ تھنګ چې کوم دی تاسو 4 کریکټریسټیک ولیکئ نو پهلنی چې کوم دی لیوینګ تھنګ چې کوم جاندار دی که نه د هغې 4 کرکټر به ولیکئ نو خصوصیات نو لیوینګ تھنګ یوز فوډ ټو ریمین الایو لیوینګ تھنګ چې کوم دی خوراک استعمالوي نو د هغې په وجه باندې چې کوم دی هغه ژوندی وي لیوینګ تھنګ کین موو آن دیئر اون
living thing چې کوم دی په خپله باندې چې کوم دی move یعنی حرکت کولی شي. living thing breathe living thing چې کوم دی ساه اخیستی شي. living thing have the ability to grow په living thing کې دا ability ده چې هغه مطلب grow یعنی بړاویدی شي. بیم نمبر کوشچن دی compare any three difference between plant and animal. پلانټ او انیمل په منځ کې چې کوم تاسو درې ډفرنس ولیکئ. نو پیرنی چې کوم ډفرنس دی اوس دا ما سره چې کوم دی که نه اوس دا ما سره چې کوم دی که نه دا پلانټ دی دلته ورته غټ به هیډینګ ورکوي ټیک شوله او دا چې کوم دی ما سره انیمل دی. نو موږ چې کوم دی د دوی دواړو په منځ کې چې کوم دی ډیفرنشیشن کو یعنی مختلف والی کو. یوزولی دی آر گرین ان کلر پلانټ چې څونه موږ سره دي که نه زیاتر په گرین کلر کې وي خو انیمل چې کوم دی یوزولی دی آر ان ویریس کلر او انیمل چې کوم دی موږ سره په مختلف کلرونو کې وي. لکه تاسو به انیمل وګورئ که نه څه انیمل یو رنګ وي څه بل رنګ وي خو تاسو اکثر لکه پلانټ وګورئ نو هغه موږ سره چې کوم دی په گرین یعنی شین کلر کې وي. پلانټ میک دیر اون فوډ پلانټ د خپل ځان دپاره چې کوم دی په خپله خوراک جوړوي. خو انیمل څه کوي animal depend on plant and other animal for food. animal چې کوم دی موږ د چا نه خوراک کو ځناور د چا نه خوراک کوي د پلانټ نه خوراک کوي یا څه داسې ځناور دي چې هغه د نورو ځناورونو چې کوم دی ډیپینډ کوي او د هغوی نه خوراک هغوی خوري او هغې باندې چې کوم دی خپل ګزر بسر کوي ټیک شوله. دریم نمبر ډفرنس دی پلانټ کین ناٹ موو فرام ون پلیس ټو انادر. پلانټ چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای ته چې کوم دی حرکت نشي کولی بټ animal can move from one place to another او animal چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کولی شي ټیک شوله. اوس کوېسچن نمبر 3 differentiate between vertebrate and invertebrate. چې کوم موږ سره vertebrate ځناور دي او کوم invertebrate دي د هغې په منځ کې ډفرنس ټیک شوله. نو vertebrate کوم ځناور دي the animal having backbone هغه animal چې هغه کې بیک بون وي د انیمل هیوینګ بیک بون لایک فش فراگ لیزرډ ایټسټرا. نو دلته کې چې کوم دی که نه تاسو به ورسره هم لیکئ یا خو ډیزي کو لیکئ د انیمل هیوینګ بیک بون از کالډ ورټیبریټ. هیوینګ بیک بون پورې راغی دلته کې تاسو لیکئ از کالډ ورټیبریټ او بیا چې کوم دی که نه like fish frog وغیرہ یا که دلته کې نه وي نو د animal having backbone like fish frog lizard is called vertebrate. یا اوس دلته کې لاندې هم دغه رنګ the animal having no backbone is called invertebrate. دلته کې دا is called معنی هیر شوی دی is called invertebrate یا د دې نه بعد چې کوم دی دغه رنګ ولیکئ. لکه دلته اگزامپل موږ ورکړي کاکروچ دی هنی بی دا سنیل دی ټیک شوله. دلته کې په ورټیبریټ کې فش دی فراگ دی لیزرډ دی. نو کوېسچن نمبر 4 ته راشي نیم د ټایپ آف ټیت اینڈ دیئر فنکشن. د ټیت چې کوم دی د دې نیم ولیکي او د دې فنکشن ولیکي. نو انسیزر چې کوم موږ مخامخ په شاته په بک کې ویلو نو انسیزر چې کوم دی د څه لپاره استعمالیږي بایټینګ اینډ کټینګ ټیک شوله. piercing and tearing food मतलब छेदना और बिल्कुल पाड़ना खुराक को पाड़ना. बल मुँह सर चिकम दे करना premolar chewing and grinding food दा चिकम दे चबाना and grinding mean मतलब घिसना पीसना खुराक चिकम दे चबाउल और वहाँ बिल्कुल मैदा कोल. बल मोलर चिकम दे हम चिकम दे chewing and grinding food. Question number 5 what function do bone and muscles perform together. bone or muscle चिकम दे په یو ځای باندې چې کوم دی کوم یو فنکشن کوي نو دا کوېسچن ما شارټ لیکلی دی انسر with due to muscles and bone different organ can move to perform different function. the muscles or the bone په وجه باندې زمونږ د باډي ډفرنٹ ارګن چې کوم دی هغه موو کوي او ډفرنٹ کار کوي. که فار ایگزامپل دا لاس دی که نه نو دې کې بون هم شته او دې کې مسلز هم شته. که دې کې دا مسلز نه وي نو دا به چې کوم دی دغه رنګ نه کېدی ولې چې دا مسلز کنټریکټ کېږي او ریلیکس کېږي نو دې په وجه باندې چې کوم دی دا حرکت کوي. چې دا بون نه وي نو بیا به هم چې کوم دی صحیح طریقې سره نه کېدو. ټیک شوله.
Well, question number 6. Describe the function of lungs and heart. Lungs we peplota or heart we zlata. Miladi chikim ne taso function way. No lungs. Exchange of gases or oxygen. Exchange of gases or oxygen between. चिकम ने between तासो पकी पम्मस के तकूली गई between blood and air. मतलब लगा the blood lungs कार से दे ऑक्सीजन जल नकुल कार्बन डाइऑक्साइड बारकुल ऑक्सीजन चिकन दे मुख से ब्लड ता एंटर की नो द हवा तबादला आगा बाहर ता उड़ल दनन उड़ल और बे आगा चिकन दे ब्लड ता रसूल हम चिकन दे दादा लंग्स कार दे हार्ट चिकन दे दिल हार्ट सर्कुलेट ब्लड ऑल ओवर द बॉडी थ्रू ब्लड वेसल्स हार्ट सकार गई हार्ट चिकम दे सर्कुलेट की ब्लड सर्कुलेट की यानी ब्लड चिकम दे उड़ी टोटल बॉडी ता द ब्लड वेसल्स पर मदद सरा ठीक शुला देखिए दा यो सो क्वेश्चन है कंस्ट्रक्टेड रिस्पांस क्वेश्चन देख यो सो देखिए दा यो क्वेश्चन हो a tiger has large canine, a rat has large incisor, rat and tiger eat different type of food. What does a tiger do with its canine? Tiger chicken ne da canine chicken ne dirgat or rat chicken ne kana da incisor chicken tit da dirgat kana no with a tiger the canine rakhunu srasaki no tiger use it for pressing the prey. Tiger chicken में दाखिल canine मतलब से कि जब प्री चिकन मतलब शिकार नागा चिकन ने बिल्कुल चीर पाड़ने के लिए अपने कैनाइन को इस्तेमाल करती हैं और व्हाट डज अ रेड डू विद इट्स इंसिजर और रेड चिकन ने द चिकन इंसिजर चिकन टिट दे आगे से रसे कि रेड यूज इट फॉर बाइटिंग एंड किलिंग प्री रेड चिकन ने क्रिच क्रिच आवाज़ की है ना और चिकन से आगा खुरी नागा चिकन ने बाइट यानी चकुना लगी और बिल्कुल किलिंग प्री मतलब चिकन प्री दे चिकन दे शिकार कई आ चिकन दे देवाने वजने ठीक है इंशाल्लाह दा बल चैप्टर बशुरू को इकोसिस्टम देर जर इंशाल्लाह